بسم الله الرحمن الرحیم قرآن کتن کا السلام علیکم قرآن کتن کو ننبا سمگا کلاس وی پارٹ کیٹ کی ٹراپ اور ڈرا کے بارے میں زمان سارا اس پی لائن ہم زمان سارا دا لائن اس ٹائپ اپا لائن دا لائن زمان سارا یو کئی سمدے جسنگا مونگا کولے شو دا نور لائن نا دا دیر زیاد مختلف دا مختلف سٹیرز وغیرہ کی تاسو استعمال ہو لے شئی نو اس پی لائن کلک کئی ڈرا اس پی لائن کلک سٹارٹ 1.2.3.4 دی باندې وروسته مخابرې کوم یو پوینټ دوه درې یا کنټرول اے دا ما ختم کړل بیا راځم پوینټ ڈرا پوینټس ملټی پوینټس مثال دلته کې ما ولیکو دا مختلف پوائنٹس میں ولګو غواړم چې دا پوائنٹس سره زه یو بل سره کنیکټ کما نو دغه د پاره اس پی لائن نوم کار اخیستی شو 1.2.3 دا غوښته چې تاسو کولی شئ مختلف پوائنٹس تاسو یو بل سره کنیکټ کړئ 1, 2, and 3 دا ور هغه پوائنٹس نو یو بل سره کنیکټ کړئ خیر ما سمپل جوړ کو تاسو راشي نو مختلف فیلډز وختونه کې استعمال کېږي زیات امپورټ کمانډز زمو سره داسې ځمکه وي زموږ سره صحیح ده او هغې باندې تاسو مثال هغې کې او کوم څه ورته ویلی شي کوم سیول کسان چې که نه لیولنګ برابر وي که نه نو هغې دپاره تاسو کولی شي چې د اس پی لائن نه کار واخلئ اوس فار ایگزامپل دلته کې داسې کوم پوائنټس دي چې هغه مونږ کټ کول غواړو نو په اس پی لائن سره به دغه پوائنټس لومړی تاسو یو بل سره کنیکټ کړئ نو کوم ځای کې بیا تاسو یو بل سره مثلا کار غواړو تاسو وګورئ څومره زبردست مختلف پرپز لپاره تاسو استعمالولی شئ دا زموږ سره په ډرا مینو کې د اس پی لائن کار انشاءالله په نیکسټ کلاس کې په ایل ایکس باندې کار کوو او په نوي کلاس کې به د نوي کمانډ سره ملاقات وکړي په نوي جاسوس کارډو کې د الله